ورځ بوي محشر بوي سبحان بوي ورځ بوي محشر بوي سبحان بوي یار بوي کوثر بوي میزان بوي خلقا یار بوي کوثر بوي میزان بوي سوچ بد عمل وی خفا بشي سوچ بد عمل وی خفا بشي غم بوي غم جن بوي خفگان بوي غم بوي غم جن بوي خفگان بوي یار بوي کوثر بوي میزان بوي یار بوي کوثر بوي میزان بوي ورځ بوي محشر بوي سبحان بوي ورځ بوي محشر بوي سبحان بوي یار بوي کوثر بوي میزان بوي خلقا یار بوي کوثر بوي میزان بوي یار حضرت علی د حسنین پلار یار حضرت علی د حسنین پلار صدیق بوي عمر بوي عثمان بوي صدیق بوي عمر بوي عثمان بوي یار بوي کوثر بوي میزان بوي یار بوي کوثر بوي میزان بوي ورځ بوي محشر بوي سبحان بوي ورځ بوي محشر بوي سبحان بوي یار بوي کوثر بوي میزان بوي خلقا یار بوي کوثر بوي میزان بوي سوچ پا امت د محمد کی سوچ پا امت د محمد کی غاړي د کوثر تارا روان بوي غاړي د کوثر تارا روان بوي یار بوي کوثر بوي میزان بوي یار بوي کوثر بوي میزان بوي ورځ بوي محشر بوي سبحان بوي ورځ بوي محشر بوي سبحان
بوي یار بوی کوثر بوی میزان بوی خلق یار بوی کوثر بوی میزان بوی را روان سخت ورځ د قیامت یا هر انسان بپخلو کی ولت پتانو نو د ګرمۍ د لاس خلق بغم جنبی وای په خدای زر شروع کړه عدالت یا لوی واړه بوی دا تند نبی ہوشا ید برداش بہی سکنا لری طاقتانو یا خلق بطول پیغمبرانو لرا ورشنو وی برب در لا در کڑی دے عزت یا اکڑی سوال چی ذرا حساب کتاب شروع شی یا چی رب بچکڑی بندگان دا ہلاکتانو نو دوی بوئی چی مونگا یو بیواس خلقا او مونگا کلشو کا ولیدا جرت یرا روان پشی پاجام پاک رسول تا اے محبوب بکڑا مخلاص لمصیبتانو نو پاک رسول بور توائی غم انکڑے خدای خطاب مالا را کڑے دا رحمت سوچی دا سنتو تابدار سوچی دا سنا تو تابدار جنت بوی مزے حور علمان بوی جنت بوی مزے حور علمان بوی یار بوی کوثر بوی میزان بوی یار بوی کوثر بوی میزان بوی ز احسن اللہ فقیر پما خدیار ز احسن اللہ فقیر پما خدیار غوارم فی سخت امتحان بوی غوارم فی سخت امتحان بوی یار بوی کوثر بوی میزان بوی یار بوی کوثر بوی میزان بوی ورز بوی محشر بوی سبحان بوی ورز بوی محشر بوی سبحان بوی یار بوی کوثر بوی میزان
بوي خلق یار بوي کوثر بوي میزان بوي دا ښکلی نعت شریف په اواز وړاندې شو په ډېره مینه د ستاسو ورور جناب قاري محمد اصغر خکسار او شاعر دی احسان الله فاکر او ریکارډینګ المشکور اسلامی آډیو اینڈ ویډیو سټوډیو ټل شهر والسلام.